ما خیال لري دا سوشل میډیا چې کومه ده کنه خاص کر د پاکستان د پښتنو د خبره کومه کا خو دي کدي خو دي زما خیال له ماته ښکاری کی دا عدالتونه چې زمون کم دي کنده په دې سوشل میډیا باندې موجود دي په دې سوشل میډیا کې داسې عدالت لګېدل دي کنه داسې واجبه غونډه کار ضروره چې سم مسله شي نه بس سوشل میډیا ته ورور ویډیوګانې منګه راوباسو یله که تر اوسه پر د چا مسله په دې سوشل میډیا باندې حل شو چې یاره د پلاني کس هغه مسله حل شوې ده د طلاق نه واخله تر غلا پورې چې مسلې بي هغه په دې سوشل میډیا ته دا خلک راوړي او بس یو ټاپک بدلته کې وچړي بس د خلکو ویډیوګانې پر روانې اوس که زه خبره وکړمه د نازیه اقبال او د هغې د خاوند جاوید فیضا نو ګوره ظالمانو چې تاسو کله طلاق ورکو نو ځان ته مخ ښکلی موبایل مو ځان ته کېښودو او بیا پکې درې پیدا و چې طلاق او طلاق او طلاق نو خدای مو په نیغه باندې وړوه جاوید فیضا تا طلاق د دې دغه نه د سوشل میډیا نه بغیر نشو ورکولی چې تا په دې ویډیو کې د طلاق لازمي ورکو چې ته صرف او صرف په دې ویډیو کې د طلاق ورکوې د دې لکه د دې خبرې څه ضرورت و چې تا پکې ویډیو کولا وکړه او هغه ویډیو دې بیا راواغسته بیا د سوشل میډیا باندې دې اپلوډ کړله لکه هم ځان شرمې هم دا پښتانه شرمې بیا دلته کې هغه نیلم ګل د کچ څه بلا ده د خاوند سره هغه جنګ جګړې وشولې او بس وروره دا ویډیوګانې په ځان باندې به نوکارې راښکلې او بس ویډیوګانې به یې جوړولې دا د چغو په جړاګانو کې هغه به دلته کې اپلوډ کولې به خلک یې پې او جنګول بس په اخره کې زمونږ خوروغه وشوه او هغه نام نهاد خاوند په چې څوک د دنیا کوپر او کمل پازونو غی ورپسې وي دا دې پلانې چلې جینکۍ چلې دا کوي او هغه کې پلانې دی بس په اخره کې خبره روغه شوه خدای نه زه اقبال یو بل کیسه د لور هغه کیسه راغله یره وي زما رور چې کم دی نو ډېره د شرم خبره وه نه غټول پښتون کمې پې وشرمه او چې بای زما رور لکه زما د لور سره داسې زه عدالت ته ځمه دی زه به انصاف غواړم او دی تر څو پانسي شوی نه دی نو چې کله خبره سزا ته لاړله کله چې پې عدالت سزا وروړله کله چې د پانسۍ اډر پې وشو په رور باندې نو اوس ماته ووایي چې ملګرو زه څه چلو کړم بس په اخره کې زه خپله فیصله واپس اخلم نو دا خلک دې پیسه دپاره جنګو دا ویډیوګانې دې په سوشل میډیا باندې سل اپلوډ کولې د دې خبرو لکه څه ضرورت و خو اوس د الیب خان د جان حبیب دا مسله چې راغلې ده بس جان حبیب راځي په درس باندې ویډیوګانې کوي په سوشل میډیا اپلوډ کوي په درس باندې ویډیوګانې کوي په سوشل میډیا اپلوډ کوي په درس باندې ویډیوګانې دې اپلوډینګ ضروره نو جان حبیب که تا ته تر اوسه پورې ستا د خبرو جواب میلاوي دی یا تا د الیب خان په دې سوشل میډیا باندې خلکو ته د غل ثابته نو اوسه پورې هغه ثابت شو یار زما د دې خبرو مطلب لکه دا دی کنه چې دا خبرې مونږ د سوشل میډیا ته څه دپاره راوړو لکه مونږ خو په دې باندې پوهیږو چې دا مونږ نه صرف خپل ځانونه شرمو بلکې مونږ خپل ټول پښتون قام شرمو ورسره مونږ خپل ټول پاکستان شرمو بیا مونږ دا وکړو چې مونږ پښتانه یو مونږ پاکستانی یو پاکستان باندې ویاړ یو مونږ د پاکستان فخر یو یاره ولې ځانونه شرموي ولې دا خلک شرموي ولې د خپل نوم نامه بدناموي مروړی دا خبر دی سوشل میډیا ته که تاسو داسې څه قسمه ایشو راځي د هغې دپاره عدالتونه شته دی عدالتونو دا ورشي په عدالتونو کې دا خبرې په یو بل باندې ثابت کړي هلته په یو بل باندې الزامونه ولګوئ خو بای برای کرم چې دلته کې دا مسلې سوشل میډیا ته مروړی بیا په دې کې تاسو د شاسوار هغه مسله به کتلې وي د شاسوار نه چې کوم دی ګوره په کور کې هر رنګه مسلې راځي که د شاسوار نه بل پر دغه ښځه دغه نه لاړله بچي به د پرېښودلو ښځه ته نه لاړله دا ډېره د شرم خبره ده الله دې دا رسیا ته نه ښیي او په هر کور کې مسلې مسایل راځي خو که شاسواره که تا سره په کور کې داسې قسمه ایشو راغلی وي نو د خدای ظالمه هغه خو هم د چا لور ده د چا خور ده ته هغه ویډیو دې جوړه کړله آ بیګانو ما سره ظلم شوی دی او زما نه پلانۍ لاړله او بچي ما له په غېږ کې راکړو او بس ما سره د الله مدد دی ولکه خدای دې په نیغه باندې واړوه ظالمه ځان شرمې او دغه خپل ټول خاندان شرمې او دغه خپلې ښځې دا ټول خاندان ته شرمې سوشل میډیا باندې دا مسلې ولې چې دا خو د کور مسله په کور کې حل کړه شاسوار دلته کې څه دپاره خلکو ته اپلوډ کوي ولې داسې کارونه تاسو یاره کوئ ولې ځانونه شرموئ یار د خدای خاطر وکئ دا کارونه مه کوئ خو بیا پکې د نوره احساس هغه مسله راغله نوره احساس ته کسب بلا ده او چې هغه شعر دغه چاوره اډټ کړی و پزله سورای سورای ما چاته نه غزله کټ کړه نو تاسو څنګه سورای سورای پاتې شو دا جړه غانې پر یادونه ما ته انصاف پکار دی نو تاسو په ویډیو غانو باندې انصاف ملایويږي د انصاف درو انصاف دلته په ویډیو غانو کې چاته ملایويږي چې دا انصاف غوښتلو او پاغه په ویډیو کې د په جړه د پاکستان مړو کې زما اړه ته مات شوی د زما زړه دا شې شوی د مال جړه راځي ما جړلې دي
ما دا اوخلل ما هغه اوخلل دا دا تاسو سره ډرامې جوړې کا په اخر کې وای شي زما دا چینل سره سبسکرایب کړئ یا خدا یا پاکا نو خو کدا خبر واخو مخ کې بدی ویډیو کې زما دا چینل سره خړل سره سبسکرایب کړئ نو لکه مطلب د لغو د شهرت ته پاره د لغو د سبسکرایبرو د پاره زمنګ د خلک ګوره دومره غورځيږي چې د اکل هغه ټول تقاضې درته کې مونږ پریدو کنه داسې مکه وي د خدای خاطر وکړه زما ټول ورونو ته دغه خواسته چې بې د دې سوشل میډیا ته د خپلې مسلې مراوړئ.